Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum and assalamu alaikum. Drano khogo qadarmando katunko ridunko stri mashay aw pakhir agli. Padag umid che khabai rog bai jod bai de jun pakhundono mazuk pai der mudabad de YouTube dalare da video jodom. Zama khan laftar na bad da first ya second time de jaisi masrufiyat der se washi video masrufiyat aw waja nan sabah kat kitchen halat hum di security situation hum lag der the bad marga خراب شوی دی داغه د وجینه منډی ترډی سیوا شوی دی مسفیادم سیوای زمنګم داغه وجینه یوټیوب ته ډیر ځات نیوز غار شوی خو خپل یوټیوب با کنټینیو ساتي دا شان نن په دې باندې خبرې اترې کوم چې انځي دا انځر نه دی ډیر ځات کامن می ودان نن سبا ډیر ځات هم دا ډیر ځات فواید دي موږ سورې ډیر ځات خړلې دي نو ماته اندازه لګی چې سمرا د پی دی او سمرا زبردست بوټی دی زما خیال هر علاقه کې هر ایریا کې دا خامخ به موجود وي خاص کر زموږ په دیر سبات او په ملکن ډیویژن کې خو دا ډیر زیات په هر ځکه ملاوي نو مونږه دا کول ایشو چې د انځر کمپیوټر دی دا ډیر زیات وکړو دا د واست کروندې ورځې دی په دې ورځو کې دا کړلې شي تاسو بل دا ډیر زیات فایده مند دی میډیکلی د دې ډیر زیات فواید دي یو خو مطلب نن سبا د میدی هر چاته مسله وي نو خاص کر د میدی په مسائل کې دا یو اهم کردار ادا کوي ساجي سمره د میدی مسلې دي مسائل دي دا د غیر سره ختمې دي شي او که ختمې دي کافي حد پورې پاګه کې دا ریلکسیشن راتلی شي دا سره سره د انسان کمنیم ایمونټی سیستم بیلډ اپ کې دي شي د سر دنیا شي میډیکل پرپز دي میډیکل سایډ ته خو نزفي دنیا فوائد دي خو وس د کروندې ټایم دي نو په دې ټایم کې مونږه کول شو چې د انځر بوټې خامخو کړو دي نه علاوه د میوې بوټې تیر ورځ ما سره یو مسافر ملاو شو هغه په 1900 هغه راتویل چې په 1980 کې زه دیر تر راغلی وم او دیر هغه ټایم دومره دغه خاص خبرې کوله چې ورکوټ شانکور بو په یویریا کې بچا جوړ کړو دغه نه گیر چا پیر به خسته باغ چې وی ورکوټ ورکوټ جوړ کړی وي هغه کې به هر قسم فروټ په هر قسم سبزی باغ کې دیو کړلې وزانتا وس په زګورم چې دیر کې ټول بلډینګونه دي هر چا دوه درې چې ته کورم جوړ کړی دی پنځلس چې ته مارکیټونه هم جوړ کړی دی پلازې هم جوړې شوې دي خو هغه خایست د ډیر ختم شوی دی اوس وای تاسو زه یو په میډل ایسټرن کنټریز کې د عرب عربیانو چې کوم دی خپې هغه خپې مالش کوي نن سبا او دا غي نه پیسې راوړي دلته تاسو په پلازې سیزنونه جوړوي په هغه ټیم کې بوي دي ډیر نه دا خبره ده چې ډیر نه به سبزی دا ټول کراچۍ ته تلل دا بلاهور ته تلل دومره سبزی دلته کېدله دین علاوه دلته بدمره فروټس مختلف ټایپ فروټس به چې هغه هم دیزنا دینور ثبوت اتل او دیزنا ایون بهر ایکسپورټ کېدل هم میان یاد ول چې دیر میانو دومره پلان خلکو دل ځان د پاره دومره زینه جوړ کړی د میانو د پنچکوړه میان په مودا سينور بمو هغه ډیر قیمتي مې او هغه دام راتوي چې په ټیم کې د دیر چې مې او د 500 روپۍ 3 کیلو ان دا به یو پیک کارټن کې باندې دا 500 روپۍ کارټن او باقي به 3 کیلو میانو او باقی ځکه کوم ایریاز کې نه دا 30 یا 40 روپے کیلو دا ته ملایوي دا د دې زی مهم د رقیمتي په هغه زمانہ کې نو موږ به کار دي چې یو ځل بیا دا سایت تراشو او دا زمونږ لپاره ډیر زیات